بر لیدن او یوسو شورنو بووم چی زلفو کې دې ګولان او پیغلې د سپرلی ګولان بس یو د هغه خایست بل مزه کوي ګولان نن ریوار ویل هغه تاله هم ساتي ګولان او زکه مې یو خوخ بلا آرا یا دوی ګولان اوس خو په ډالو کې تل ذکلا راځي ګولان او د لنډ بهر یو څو شعرونه به ته ووم چې مړه راته کاته کوه مړه راته کاته کوه او غاړې مې په زړه کوه مړه راته کاته کوه او غاړې مې په زړه کوه زړه مې کړه پرهر پرهر ښه تېره باڼه کوه او سترګې پر انجو تورو ښه لاسونه سر کوه او ستا په ځنه خوند کوي درې خاډونه شنه کوه او نرمې پستې شونډې دي سری پدن دا سکوا نرمی پستی شوندی دیو سری پدن دا سکوا او دری گدبام پس سر زلپی خیشانه کوا او سنگ چی در لز درزم دا سی تو رات لکوا خام خادیدن روڑا مور تا سبانه کوا ای دا چا دا کس تا اوسو مین خخ کارا کوا ای دا چا دا کس تا اوسو مین خخ کارا کوا واس فیدا جانان که خپلو دومره سنا سکوا مننه.